یو وړه شان مجموعه ده زه یم فکر دی عنوان دی پکې لویه فلسفه ده یا خو ځان پوهول غواړم یا خو ستا اصلاح کول دي ستا د ذهن هاتیله دا ګندره سې شلول دي زما سوال دی مینه څه ده بس جانان دی ورمان دی که د زلفو لاندې خوب دی د بڼو په تیره څوکو ځان له زړونه غوڅول دي که د سرو شونډو لمبو کې ځان په زوره سوځول دي که د سترګو کویکاب کې روکېدل دي او که نه د جانان غېږ کې ارمانونه رژېدل دي دا خو مینه نه ده دا خو ژوند سره تړلې څه کیسې دي معاملې دي که منصور مې سر په دار شي زه به بیا هم رښتیا وایم مینه سترګو کې نظر دی مینه ځان له اوسر دی مینه وګوره یعقوب دی مینه وګوره یوسف دی دلته مینې ته لږ پام کا چې د مینې جدا کېږي د یوې مینې د سترګو بینا سترګې نابینا شي تش د مینې په لباس هم نابینا سترګې بینا شي شپاږه دا بندوره مینه کم ځای وه بینا دی تش د مینې په لباس هم مینه وګوره یوسف دی مینه وګوره یعقوب دی دلته مینې ته لږ پام کا چې د مینې جدا کېږي د یوې مینې د سترګو بینا سترګې نابینا شي تش د مینې په لباس هم نابینا سترګې بینا شي مینه ژوند مینه مذهب دی مینه عقل له مکتب دی مینه لویه فلسفه ده دا د زړونو حادثه ده که په دې زه کافر کېږم په خپل کفر به خوشحال یم زما یار زما ایمان دی زما یار زما سجده ده د جانان سترګې چې نه وي نه کعبه نه مدینه ده ډېر ښه دی یاره دا یو څلور لاینه اورې مینه حسن مینه ژوند مینه مذهب دی مینه عقل نه مکتب دی مینه لویه فلسفه ده دا د زړونو حادثه ده که په دې زه کافر کېږم په خپل کفر به خوشحال یم زما یار زما ایمان دی زما یار زما سجده ده د جانان سترګې چې نه وي نه کعبه نه مدینه ده مینه حسن باندې نه ده که بلال په تا مین شو نو ستا حسن ستا دلیل دی په بلال چې ته مین شو دې کې لویه فلسفه ده مباحثه ده مینه په بوراک کې چې په خپو کې د جانان مې غوړېدلې وزر پروت دی مینه نیمه شپه کې د خپل یار سره رشته ده مینه یخ بادونه نه دي ابراهیم علیه السلام مینه یخ بادونه نه دي دا د اور یوه لمبه ده چې سرې په سر کې ویني دا په مینه شین جنت دی غورغنډې چې پرې بلیږي او دننه شنه باغونه دا سبل څه دی د نمرود دور کیسه ده څه ده مینه څه ده دا په ځمکه اسمان نه ده بس چې ځان درته سینګار کړي د غنمو یو دانه هم پیغمبر په ځان مین کړي مینه دومره لیونی شي د غنم په بدله کې جنتونه کړي قربان مینه ناز مینه انداز دی د موسی د جلال راز دی د عیسی د حکمت نوم دی د داود د نغمې ساز دی رنگ دی مینه شلنګ دی د خواجه د رباب کم دی مینه بوت مینه کالبوت دی هر کافر د دې ثبوت دی دا کافر چې دی که نه دې کاڼي ته سجده نه کوي دی په دغه مینه په دې کاڼي کې دغه خپله مینه نو مینه بوت مینه کالبوت دی هر کافر د دې ثبوت دی مینه دومره ړوند احساس دی چې د تور کاڼي نه جوړ بوت په سرې مینې سور کافر ته د هما واړه دنیا نه قدردان پروردګار شي مینه سلیکه مینه درد دی چې د وینې موج کې راشي د فارس ظلمت سبا شي او د جهل شپې رڼا شي یو بېنومه محبت ته ستا شعور کې عقل راشي او وجود دې هم فنا شي ای زلمیه ستا په مرګ به محبت د ژوند بقا شي بس هم دا به محبت وي چې د مرګ را پیدا شي چې د مرګ را پیدا شي حد چې د مرګ را پیدا شي